که مړ شوم د وطن په ننګ نو ما پکې دفن کې او له درې رنګه ملي بیرغ جوړ راته کفن کې که مړ شوم د وطن په ننګ نو ما پکې دفن کې له درې رنګه ملي بیرغ جوړ راته کفن کې او افغان یمه تر هغې به د خپل افغانیت پالمه غیاره چې تر څو مې روح موجود وي په بدن کې او نفرت ته لمن مه وهئ د دې وخت وکدارانو د مینې محبت فضا خوره کوي په وطن کې. سلامونه، نیکې هیلې، احترامات ګرد افغان ملت ته ملګرو. دا یوه دوې ورځې په ټولنیزو رسنیو زموږ د خوست د پښتون ژغورنې غورځنګ د ملګرو د جاوید خپلواک او نورو ملګرو تصویرونه به تاسې په سوشل میډیا لیدلي وي چې هلته د خوست والي یا نورو کسانو د هغوی سره کوم چلند کړی دی، په هغوی یې ویښتان خریولی دي. اصل کیسه د ملي بیرغ نه ده، ځکه دا خو ملي بیرغ دا خو د ټولو افغانانو د استقلال د ازادۍ د خپلواکۍ بیرغ دی او زه پښتونخوا میشت پښتنو ته دا وایم چې پاکستان یا موجود هم نه و چې دا بیرغ زموږ د ګرد افغان ملت د ازادۍ د خپلواکۍ او د استقلال بیرغ و. او په دې معنا نه ده چې موږ د نورو خلکو بیرغونو ته احترام نه لرو. هر بیرغ د هر هیواد ولې چې نه وي هغه ته موږ احترام لرو، هغه ته قدر کوو، ځکه خپل د بیرغ قدر را باندې ګران دی، د هر چا د بیرغ قدر احترام کوو. هغه کیسه د بیرغ نه ځکه دا موږ په جیبونو کې دا ډېره سره ګرځوو، په تسبو کې هم زموږ دا ملي بیرغ دی، زموږ فطرتي مینه ده د دې بیرغ سره. نو هېڅوک نشي کولی چې د دې بیرغ له مینې موږ واړوي. خو کیسه د بیرغ نه وه، فقط د مشر منظور علي وزیر او زما په نوم په خوست کې په زرغون میله کې نیالګۍ کېنول شوی وې، بوټي زموږ په نوم کرل شوي وو، هغه هم دوی له بیخه راایستلي وو او د هغې بوټو د لګولو جزا یې زموږ هغه ملګرو ته په دې وجه ورکړې وه. نو کم از کم د لرو برو افغانانو مینه وینه هر څه سره شریک دي. په یو صورت د دوی دا مینه او دا خپلولي دا نشئ سره بیلولی، که هر څوک یې، که د طالب په نوم یې، که د پاکستان د ریاست په نوم، که هر څوک یې، زموږ مینه وینه وجود هر څه مو سره شریک دي، زموږ تهذیب، زموږ کلتور، زموږ هر څه، موږ یو وجود یو. نو له هغو مو خواسته یې چې کله هم داسې کړنې مه کوئ چې افغان ملت له هغې نه بیزار وي، له هغې نه کرکه کوي، نفرت کوي. داسې کړنې مه کوئ. او دلته موږ د ډېرو ظالمانو جابرانو مخ ته ولاړ یو په خالي لاس. وایي دا به یادګار جنګ وي د حق او د باطل ترمنځ چې وسلوال دښمن ته زه په خالي لاس ولاړ وم. دلته موږ د ډېرو جابرو مغرورانو خلکو مخ ته ولاړ یو، مبارزه کوو. که تاسې داسې کړنې کوئ او دغه سیستم تاسې په مخ بیایي نو ستاسو په خلاف موږ مظاهرې هم کولی شو، احتجاجونه هم کولی شو او په ګرد نړۍ کې ستاسې په خلاف غږ پورته کولی شو. نو هیله او خواست مو دی چې د بیا لپاره زموږ د پښتون ژغورنې غورځنګ ملګري په بر وطن کې وننځولی شي. مننه.